نو بس اخر کار چې دغه ترالو د خیر سره تاپ تاپ تاسو لاتن تاپ ترالو ډېر یو ښکلی ځای دی. دغه پکې سکول دی. موسم خو ډېره سوهانه ده جی، هواګانې چلیږي او جنګلات دي. یو شین څادر غوړېدلی دی. دغه پکې هټس لګېدلي دي. دا چې تاسو وینئ که نه دي، نو دا هټس دي. په دې کې سټی کولی شئ. یس د دې جی اپټایزر راواله ځه چې لږ اوسه کړو. اپټایزر پکې بد نه دي. دا خوراک مراک راوړی دی، نو دې کې هم لږ کار کول غواړي، لږ ترې راکړه اپټایزر. دغه دا اپټایزر دی جی. سل به ناسته موجی با اپټای درتن خطه پری دینو بارزش دیم. چو پیار که درستیم؟ نه، والیاره که والیاره باشه با ما خواه لگه دقا دا زرغم دکنه و دقا خواه لگ مرد دونه نو لگه تا خواه سپکه تا من دانیم کلو ایکس کار رو آغاستا دیم. بیا اپلوډ کو. ها دا ول هغه تازه بیا اپلوډ کو. ها شپ سیب دا تازه و کنه. دا تازه و هغه نمونه ډیر خړلې ګوره. ها هغه نم ډیر خړلې و هغه تازه و بالکل. بدايه و صاحب شکر راوړو منډای نه و. ها مې کا کسان و خو دې ته باغ دې براډین نه راوړو. دا باغ. ها ام منډای نه راغلی او دا بادرنګ هم خپلو خاصر چیپ سیب حضرت علی باغ دی هغې نه راوړو. بره دا ډېرهسلاتن دی د سلاتن وایي مونږ باغ بره ټاپ ته خیژو انشاءالله. دا موږ ته لا شپږ ګنټو لاره پرته ده. نو بس شپه بهلته راځي. نو شپه به هلته انشاءالله. سټاپ سټاپ کټ.